الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى نلم إن شاء الله خبرك دا آغ كور بباركي جاغد مسلمان كوري او باز ملگری اغوی درس تا اعلان دا مخ کنه کرو نو اغا اعلان کون کی خطا شیو اغوی عنوان ورکره حیا و فضیلت نو دا اغی دلاسه به زمونگ محترم رورم اعلانو که واقع عنوانی اوی خو اغا اغا عنوان با این درس نده نو بیان ده انشاءالله با دیم وضوع بانی چی دا مسلمان کور سنگه او دا یو اهم موضوع ده چې زمونږ د ټولو ورته ضرورت ده. اسلام مسلمان په موضوع کې ډیر اهمیت ورکړی دی، نو بیا د مسلمان کور د دې په باره کې هم قرآني آیات او احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم اغرا غلی وجد ده دی احتمام چه بنیاد ده معاشری ده قوم و ده ملک اغا کور ده، چه کوری نو معاشرشتی قومشتی ملکشتی نو بنیاد داره او هم ده قضی که تربیت ملاوی گی انسان تا او ده آغا زیده چه ماشوم پکی اول پرسترگی کولاوی او زمان ده جوان غط ایسا آغا پا کور که دن نتیری غط ایسا ده جوان آغا پا کور که دن نتیری او چه ده کور برابر شی او ده خاندان برابر شی نو زمان مجتمع زمان معاشره زمان قوم ملک هر سه برابری گی نچو سو سڑے کوشی شروع کی دا قوم دا اصلاح او دا ملک دا اصلاح او بنیادی پریخو دے دا بنیاد دے دا کور اصلاح چی کور برابر شی ہر سا برابری گی نو ہر مسلمان لپکار جی رخپل کور و سر غمی که خوشال جون تیرا والغواری علا که دا ایمان جون تیرا والغواری آغا جون چی باقی کی ایمانی باقی کی اسلامی نو دا کور بخیل ساتی کور نبا یو اسلامی کور جوڑے او آغا با دی سنگ جوڑی گا آغا با انشاءاللہ منگا با دی بیان کے او دغشان کدی کی پورا نشنو دو بیانونو کی بدا خبر واضح کود دا اللہ بتوفیق سر کور دینا مخ کی چی دا موضوع شروع کو چی اسلامی کور بسنگ جوڑے او دا مسلمان کور سنگ گئی دا خبر ہے ستی چی کور دا اللہ سبحانه وتعالی نعمت تے دا کور دا اللہ نعمت تے او اللہ سبحانه وتعالی قرآن کی دا خبر بین کلی دا بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والله جعل لكم من بيوتكم سكنا والله غد اغزات تيجي دي كورونو نيستا سودا پر دو سي دو زي جوڑ کلے باقي كي انسان پتشي دا گرمينا پتشي دا جمينا يو پرده دا كور كور سي شه ده کور آغا زیده زمانگ ده خوراک سخاک زمانگ ده نیکا زمانگ ده او ده کیدو زمانگ ده سکون و ده اتمنان زیاغ ده کور ده کور آغا زیده چی بدی که او سره ملوشی ده خپل و بچو سره ده خپل خاندان سره کور آغا زیده چی ده خزی ده پاره پرده ده او ده خزی ده عزت زی آغا ده مندقه کور ده او اللہ سبحانه وتعالی
د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو ته دا خبره کړې ده، وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولى. وی کینئ په کورونو کې، خپلو کورونو کې، او د جاهلیت والاو په شان ډول او سنگار او بے پردگی بے حیائی مکوئی. تو کور دا نعمت کد دی احساس تا تنین اگر آغا کسان دا جلاغوی کورون نشتی، سوک پا لارکو سوکی او دا پروتی، سوک پا باغچه کی او دا پروتی، سوک پا سزی کی، سوک پا سزی کی او دا پروتی، نو تا تا پتاو لگی جلاغ کور دا نعمت سو مغت نعمت تی. آغا خلکو تو گورا چی آغا دا ملکونو نشڑلے شوی دی او پا نورو ملکونو کی پراتی دی پا خیمو کی ناس دی، دا گوی نتا پوسو کی چی کور سمر غٹ نعمت دی. او اللہ سبحانو تعالی چی کل دا بنو ندیر یہود چی مدینہ کی اسیدو او دا گو نے بدل غستو او پا گوی عذاب راوستو، نیو عذاب داو چی وی شڑل دی مسلمانانو بانی داغوی دا کورونو نا. اللہ سوئی هو الَّذِي أَخْرَجَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِن دِيَارِهِمْ. اللہ غزات تا جدا کافرانی ویستی دوی دا کورونو نا، دیو عذاب دی. اللہ غزات تا چی کافرانی ویستی دی داغوی دا کورونو نا، و دام دا عذاب یو شکل لیچی انسان دا خبال کور نوزی او کوری نی. يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. خبل كورونا بخبل ورانا ول أكركيتي ويستي ودروازيتي ويستي. إذا كنت يهود بخيل قوم نسينا بريخو دوشي سوى غير سباكو. الله يبرد واخر يقول خبل كورونا بخبل لا سنو باندي وراني. ندال الله عذابه بغوي باندي كورونا وشرل. کور لوی نعمت تے و پا دی بانی شکر ادا کوئی. مو خدا ہوئی چی کور کسو آغی تاوئی چی بھائی کی شل کمری او پاگی کی غٹ بیٹا کی او پاگی کی غٹ دے رہی با دغی تا کور وائی. خود دغی تا سوچ نشتی چی دے کم کور کی چی تا ناسی او تا پا پڑدکی او دا سور لوی نعمت تے. خو پا انسان کی دن دا عادت پروتے پا ہر انسان کی طبیعت تے دا چی آغی شیطا گوری کم چی ده سر نی او آغی تا نگوری کم چی ور سر ای. نو پا دی لکاو کرولاو نعمتونی که بده یو نعمت را تین کلی چی آغا با اللہ دل نی ور کلی بایی که بم دا اللہ سا حکمتی بس آقا یو بایی دی او دا پا کرولاو لکاو نعمتونی چی ور کم اللہ ور کلی دیتا نگوری. نو دی با دی تا گوری چی پی سی نشتی او گاڑے نشتی او دا شے نشتی او دا شے نشتی دیتا نگوری چا اللہ علیہ یو کور ورکڑے او باغی کی جون تیرے پا حیاء و پا عزت سر دا کور دام دا اللہ نعمت تے فبی ای آلائی ربکما تکذبان. دا اللہ سبحانہ وتعالی دا کم کم نعمتنا و منگ انکار کو او نعمتونا بشمار نعمتونا و ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها. کہ دا نعمتون شمار اول شروع کن اللہ شمار بینک. اللہ سبحانہ وتعالی دا نعمتون پا منگ بانی برقرار ساتی او دا خبر یاد ساتی چی نعمتون کل هم کمی دو نو دا بزما استاد گناونو دلاس کمی. زکی چی اللہ با قرآن کی سوئی ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الله بيقوم بلا وقت بقول نعمت نبدل يسوع بلا غوي بخبلا نيبدل كده. إذا كلا كلا خلق دلتو حالات سخ شو بلانة لاركي لي تو بلانة لاركي لي تو. ده خلقو حالات تو غورم شيء. ده غوي بملكونو كي جنگونا روان دي. لکا یمن والا شو یا سوریا والا شو یا پلسطین والا شو یا بورما والا یا بلدی سی ملک چی دی غریب بارانو بس سہاری. خود دی نعمت مجھتے احساس نیشتی چی زمانگا الحمدللہ
کورشتی ملکشتی کلیشتی امن و منشتی دینشتی عقیدشتی الحمدلله حیا و عزتشتی سمر نعمتونی خدای بسیب دقی تا گوری چی مزدوری نیشتی ندقی یو طرف تا مگوره دی طرف تا گوره چی اللہ در درکلی سمر سدی او سمر چی اللہ شکر دا کوئی پا نعمتونو نعمتون با دیری گی اللہ دی خدیر کی کسوک داتا پوسو که چی دی موضوع تا زورت سو دا بوسلمان کور دی موضوع تا سو زورت تی نما یو پینزه نقاط را جمع کری یو پینزه اسباب او وجه چی دا غی دل سدا موضوع منگ بینو اولنی وجه خپل زان او خپل کور والا او خپل ماشومان دا جهنم نا دا بچ کولو کوشش دا دی دا پر دا موضوع دا چه اللہ مام دا عذاب نا بچ کی زما بچیم بچ کی زما خپلوان زما مور پلار زما مشران کشران اللہ دا جهنم نا بچ کی دا غیر پر دا موضوع بینو او دا زمان طولو زیمواری دا یا ایوہ الذین آمنو قو انفسکم و اہلیکم نارا اے ایمان والو زان او کور والا او خپل خپلوان دا جہنم نبچ کے دیر اچت مور پلار دی چی بچی دا جہنم نبچ کے او دیر اچت بچی دی چی مور پلار دا جہنم نبچ کے او دیر اچت رور دی چی رور دا جہنم نبچ کے او دیر اچت رور دی چی خور دا جہنم نبچ کے او علماء خوبی ازان لمقام دے چی لگی دی چی دا امت دا جہنم نبچ یو پلار چی دا خپلو بچو دا پار لگی چی زما دا بچی جہنم تلالنی چی دا اوچت پلار دے نبیم سا خیال لے چی یو سڑے لگی چی پا لکاو پا کرولاو امت دا جہنم تلالنی چی دی سلیب سمر اوچت مقامی زما او تاثر دا خپل زان غم نشتی که هر سمو کرو او یو سڑے پردے پا نسب کی پا قوم کی کی دیشی پا جبا کی او اغا دی کوشش کی لیے چی دا مسلمان دا جہنم نبچی و جنت تلرشی ندا بسور اوچیت انسانی ذکر اللہ سعال تعالی بی علماء لڑی روچیت مقام ورکڑے او ذکر دا غوی تذکیہ پا قرآن کی کڑی دا و دا غوی تذکیرے کڑی دا انما یخش اللہ من عبادی العلماء دا اللہ نے چی یری گیر اللہ و بندگانو کیا غو علماء جی علماء مقسامی بیا کلنا کل دیسی خبرو کنو چاہ زلکی رکھ چی پلانے علم خود اللہ نے نہیں ریگی علماء مقسامی چی کم بیدین علم اللہ نے نہیں ریگی حنور علماء دا اللہ نے ریگی زمان استازی موری دی چی خپل کور والا دا جہنم نبچ کو دا زمان استازی موری دا دا دین مخ کی جاگوی لرزق پیدا کو دا دا غیر غٹ زی موری دا گورے منگ سیب دا قصو چی اختر کی بجامع سنگا چی میاش پا آخر کے با خرچہ سنگ لے گو او سبا خوری سبا نو خوری خوری دینا غٹا موضوع دا چھتا غیت لی سوچ کرے دا خزا چستا مخیتا آغا کارونا کئی چی دا جہنم تر اطلو دی او دا جہنم حق دار کی گی ستا پا زلکی پا دیبا در حمد را جی ستا دا بچی ستا پا مخ کی آغا کارونا کئی چی اللہ پی خبا کی ستا پا زلکی پا دیبا چو بان در حمد را جی ستا پا زلکی ستا پا رول مای رحم نرازی بیا بتاوی چیزا دا بچو سر محبت کو مکو تذکره دی محبت دا دروغ محبت تی محبت آغا محبت تی چی تک کوششو کی چی ردوی دا میشت جون خیستکی یا روی چی دا ایسی لاندی نایسی کی بنی دا ایسی لاندی بیا مخی تا قصو که کنا شپیتا کالا با کی نی او یا کالا با کنڈیشن کی نایسی اتیا کالا با دبتر کی کارو کی خدب کی تنخواہ برازی بیا قصہ ختم شو ستا دا کوشش طول دے وقت پوری دے بس کور دے والا جوڑ کو غٹ کور سم رو بکی اسی نوح علیہ السلام امر عمر بھئی ذر کالا زسیشو ذر کالا بکی اسی بیا بیا دے قصہ نمگڑے پاتے شو تجارت دے والا جوڑ کو خواہ مزی و چرچے بیا بیا دے قصہ نمگڑے پاتے شو قصہ بھالا برابر ہوئے چی بیا نو دا بیا دا پارا دا کڑی دا کڑی دا کڑی دا میشه جون دا پارا مکس کڑی دا اغا مور پلار دی چی دا بچو سر محبت کئی نو یو وجه دا دا دویم وجه دا دا چی زمان دا طولو دا
یو زموري د الله موږ لره کړی دا هغه زموري سرته رسول واړي دی باز خلکو دا مطلب دی چې زموري سره ته وي واده ته سم خوشاله سم چې د واده ټکی وته وي بس به خل نه نه راټولېږي بیا او د واده د شپه چې تېره شي بیا دغه کوشش کړي چې اوس بچي څنګه بچی وشي بیا به بریتو لاس وایي کته ځي اوبه راشي او چې موږ واده کړی زموږ دوه بچي دي الحمدلله درې بچي دي الحمدلله څلور بچي دي الحمدلله بس ستا داسې مواري چې بچي به پیدا کړې ستا داسې مواري ده چې ته به د دې ښځې سره جنسي رغبت پوره کړې او بس ختم دا خو زناور هم کوي دا کار زناور هم کوي چې هغه د نر د ماده سره میلاو شي بچی ته پیدا شي بیا نه د بچي غم شتي نه د هغوی خپل څه مستقبل شتي هیڅوم نشتي یو په یو لار لار بل لار لار قصه ختمه شو د دې بازو چې وګورو دولس دیارلس بچي ګرځي کته ځي بره ځي یو پکیم نه الله پیژني نه پیغمبر پیژني نه دا مور پلار پیژني او دیم خوشحاله وي زما یولس دولس بچي دي وایي یو زموري ده زموږ په اوږو باندې او رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي ان الله سائل كل راع عما استرعاه الله بده قامت بورز ده هر انسان ده هغه زموري مبارک ته پوس کی کما چې ور ورکړي وا احفظ ذلك ام ضيعه چې هغه زموري د سر تر سوري ده کنه زای کړي ده حتى يسال الرجل عن اهل بيته تر دې چې ده هر سړی نه بده هغه کور مبارک ته پوس کی ذکر موضوع ما غوره کړ ده کور مبارک ته پوس کی ستا کور څنګه دی درېمه وجه دا ده چې دا کور د حفاظت ځای دی او د فتنو نه د بچ کېدو ځای دی د فتنو نه د بچ کېدو ځای ګورئ کور دی نو ځکه د دې کور خیال ساتل غواړي یو روایت کې راځي وایي طوبی لمن ملک لسانه دا هغه سړي دپاره دی خوشحالیانې او په جنت کې یو خاص ونه ده د هغه دپاره چې ژبه په کنټرول کې اگر اوچت انسان دی ژبه صحیح په کنټرول کې ډېر خلک د ژبې په کنټرول کې دي دا چې ژبې په کنټرول کې دا تباه او بربادي یو دغه راولي بس بیا وروسته خپه وي چې دا مې څه ووایي دا هغه دي چې د ژبې په کنټرول کې دي نو بیا چې څه ووتو خو لاړ ووتو خو بیا نه راځي واپس یو خبره چې وشي خلک وایي که نه وایي چې لاړې توکي بیا راځي واپس نه راځي نو هغه سړی خوش قسمت دی چې جبر ده په کنټرول کې اول سوچ کی بیا خبر وکي بیا رسول سموي و وسعه بيته او کور دغه لپاره پراخي بس په کور کې خپل وخت تیری و بكى على خطيئته او په خپل ګناهونو باندې جاړي او چې انسان د چې کور کې وخت تیری د فتنو په دور کې یو روایت کې دمه راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې یو کس ته پنځه کسان ذکر کړي او الله به دوی بخی او دوی به حفاظت کوي یو به کی ذکر کړی دی چې یو مسلمان چې په خپل کور کې کیناستو فسلم الناس منه وسلم من الناس نو خلق تیم په سلامتیا کې دي او داسې دی دیم په سلامتیا کې دا اوچت مسلمان دی د کور نه ډېر وطن دی دا د ډېر شرونو اسباب دي کوم سړی چې کور کې ناسي په آرام هیڅ غم دغه وته نه جوړي هیڅ جاخه وته نه جوړي فتنو نه په امن او امان کې رسول صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې وایي سلامة الرجل من الفتنة ان يلزم بيته یو سړی د فتنو نه بچ کېدو غواړي نو کوم ځای کې دی کېني کور کې دی کېني بهر ته تر ووتي نو د فتنو سره به مخ کېږي د ګناهونو سره به مخ کېږي خو په کور کې ناسي نو د هر څه نه په امن او امان کې به ناسي څلورمه وجه یې دا ده چې دغې د رسم د موضوع بیانو چې غالبا وختونه زموږ په کوم ځای کې تیریږي په کور کې تیریږي نو د دې کور داسې ماحول جوړول غواړي چې هغه د الله په رضا کې چې هغې سره الله راضي کېږي زموږ په دین او دنیا کې ترقي راځي پنځمه وجه او دا غټه وجه ده هغه ده چې د کور د جوړېدو د لاسه معاشره جوړېږي معاشرې د جوړېدو د لاسه قوم جوړېږي او د قوم د لاسه ملک جوړي دا وخت پورې زمونږ په ملک کې امن او امان او اصلاح نشي راتلی چې څو پورې زما استاد کور اصلاح نشي مونږ کې دا مشکل دی پرون ما دې خبرې ته کسی اشاره کړې وه چې پخپله به هر څه کوو
هو وزير اعظم او صدرم چرینا هغه د امیر المؤمنین عمر بن خطاب پشان یا د ابو بکر صدیق پشان پکار دی کم هم لگیم نه او دی پخپله د ته اجازه ته کې دی هر سکی نو ځکه ما دا موضوع غوره کړه او انشاءالله زه به کوشش کوم چې په دې بیانونو کې د څلوېښتو نه زیات اسباب او طریقې وښیم تاسو ته د کور د جوړولو د مسلمان کور څنګه جوړیږي او د مسلمان کور یې څنګه راځي چې هغه اسباب چې څومره پکې نن بیانولی شو هغه به بیان کړو. اولنی سبب اولنی پوړۍ اولنی لاره د کور جوړولو لپاره او د کور د اصلاح لپاره او کته د غوړ چې زما کور د مسلمان کور شي نو اولنی پوړۍ دیندار ښځه غوره کول د اولنی پوړۍ ده. دا خو په دې باندې دا لکان نه پوهېږي ځکه چې هغه خو به دا غواړي چې جنۍ کور ته راشي. څه کور ته راشي؟ جنۍ. یو بلا به راولي کور ته، بد اخلاقه، بې دینه، د خاون خیال به نه ساتي، د بچو د تربیت نه وي، بیا وروسته سر ټکې نو بیا ورته خلاصېدی هم نه شي. اولنۍ پوړۍ د قوم د جوړولو لپاره، بلکې د قوم وایم د کور نه، د قوم جوړولو لپاره دینداره ښځه غوره کول. الله بقران كي وانكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم نكاو كي داغا مريانو غلامانو دا بچو دا كشرانو إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله كدا غريبانان الله بسكي مالدار بيكي الله. أو حديث كي دار عزي ما بدي بانا مخي بيانهم كره دا وچتي خزي صفات هغه تفصیل له بیا نزو. حدیث کې دا راځي چې د ښځې سره چې نکاح کیږي متفقون علیه حدیث ته په صحیح بخاری صحیح مسلم کې څلورو خبرو دراسه تنكح المرأة لأربع لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها. مال دراسه بعض خلک مال پسې ګرځي، ولحسبها بعض په حسب او نسب پسې ګرځي، ولجمالها بعض په ښایست پسې ګرځي، ولدينها بعض د دینداري دراسه ورسره واده کوي. رسول صلى الله عليه وسلم فضفر بذات الدين تربت يداك ودغ الدين ولا بكرا تنجك كامياب بشي چت دغ والي جستا كور اسلاو شي كنا دوی لبا اول كار داكي چي دي كور تبا ديس خزر اولي چي اغا دغي دا الله سره لگي لند دا چي لچا سره لگي دا الله سره لگي. او يو حدیث كي درازي امام احمد بن حنبل رحمه الله روڑا امام ترمذي امام ابن ماجم روڑا ناشتا روایت لیتخذ احدکم قلبا شاکرا و تاسو که دیو سره خبل زلد دیسی جوڑ که چی شکر ادا کئی پا هر نعمت بانی او دوی مدا و لسانا ذاکرا او جب دیسی که چی پا غیبان دی هر وقت دا اللہ ذکر کئی و زوجتا مؤمنتا تعینه على امر الاخرة او دیسی زنانه دی زن لو گوری چی مؤمنه ای دا خیرت پا کار که دی خوان سر مرسته که دا خیرت پا کار که تعینه على امر الاخره دمو خدا مطلب دی چی بس دا خزی دا کار چی پراتی با پخی و دوڑی با پخی و من بخرو بچی برا در اوڑی نا دیسی خزی چی تعینه على امر الاخره چی پا آخرت که دی آخرت پا کارونو که دی خوان سر مرسته که. یو روایت کتاب رازی امام بیحقی را ورده وزوجة صالحة تعينك على أمر دنياك ودينك دا دنيا أو دا دين پا كارونو كي دا سلام رستا كي دا وچت زنانا أو رسول سمو يدس زنانا ملگري كي زان سلام دا غا زنانا دا كتا موز نكي دا موز بلتا وي كتا گيرا نپري دا گيري بلتا وي كتا دروغ وي تابا منا كي كتا زغيبت كي تابا منا كي كتا كورتا تيوي راوري دابا دي منا كي کته بل سره ناروا کار کې دا بدی منه کوي او دنیا به کار کې بل سره مرسته کوي. او یو هغه ښځه چې ستا دین خرابوي ولیعذ بالله بس پکې داسې مشتي چې د واده نه مخکې پکې څه نه څه دینداري وي خو چې له دغه ښځې سره یو ځای شي هغه دینداري ته هم لاړه شي. یو روایت کې دا راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې تزوج الودود الولوده
فإني مكاثر بكم الأنبياء يوم القيامة. إمام أحمد بن حنبل دا روايات راولي وي دا دي سي زنا نسر وادو كي چي بچي دير راولي ومينة نا كي مينة كي دا خاون سر وي زغوالم چي دا أمت زما دير شي دا قيامت بورس. نقول كما خزا رسول الله صلى الله عليه وسلم صفات بيان كرو أولاني صفات دا ذكر شو چي دين داري دوما چي تا سر مرست كي دا دنیا او دا دين پا كارونو كي درم چي بچي دير راولي سلورم چي مينة نا كي. بل روايات كي دار زي امام ابن ماجر رحمه الله راولي و نور كتابونو كمشتي چي عليكم بالابكار چي كلا واده كوي نو دي سي جنهي سره كوي چي آغا كوند ني دا دير غوري. ولي رسول سمو چي دا دوی زرون پاكي زرون نرمي و ارضا باليسير او پلکس باندي مرازي كي پلکس باندي رازي كي وجد دا چه سنگ اتادت که دیس عبادت شی خوچی و خزه دا مخ کی رواده شوی ابل خاون سنگ عدت کری نو بیا با آغشان عدت غواری سنگ چه غادت کری دا چه تا جنه واده کی نو جیتے سنگ عدد کے اقشان بادت کی و ارضا بالیسیر پلک سبان دیم رازی کی. یو حدیث کی دام رازی چی دے سری دے خوشبختی سلور علامات تی او پا ایک یو ذکر شوی دے چی دیندار خزا دیندار خزا دے خوشبختی علامات تی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم صفت دیسی کردے چی کلو تا گوری نو خوشحالی گی با چی گوری ورطا خوشحالی گی با او چی کل دیتا لارشی نستا دا کور ستا دا بچو حفاظت کئی او چی دیس خز کور تراؤڑا چی تو دا گور و طبیعت تی خرابی نو دیس را بسک. رسول صلی اللہ علیہ وسلم زکر کردی دی چی سلور نخی بیاد انسان دا بدبختیم دی نیوی بکی زکر کردی دی چی آغا زنانا چی تو دا گوری پتا بدلک وی کن اکثر دا سلی وزید امخ دی پناہ کور او بل صفت بکی دائی چی جب اگدینو دخاون سر ماریزی کئی و غلط جوابون ورکی دینی مخز دا جب یو گزی خاون تا جواب نپری دی دخاون دا مور پلار سر دا غی ماریزی دار چا سر جنگ جگری دائیو عذاب دی. بل دا چی کد خاون تی غائب شی لار شی تی نو دا خز دا غدا مال و دا بچو حفاظت نکی لکه دیر غریبانان دی سیری چاقا پا مساپرو کی دی او خز و تا یو رین کی چی پیسی راولی که تی غریب پسخت گتلی پیسی آغی راولی گی نو دا کمیسی پا 15,000 روپی واغستو دا پلانیشی پا 10,000 روپی واغستو دا چلیو که دا غد چلیو که دا خواهن اغا پیسی طول تبا و برباد کی او دا بچو سر غم نی چلی دیب اللہ مانا تا پوس کی دا دیب مقابل کی بیا دغشن دام زمانگ زی مواری دا چی کور تا سدیسی نیک سڑے راشی او دی کور کیو جنی اغا غواری ناغم ورکول پکار جی لیکن حدیث کی در دی اذا اتاکم من تردونا دینه و خلقه یو سڑے پا تاسو پس راشی او تاسو لاغ دا دین نرازی او دا اخلاقونا فزویجو دل خور لور ورک پا نکابان دی او کدیسی نکوی تکن فتنتون فی الارض و فساد عریض یورویت کلیزی کبیر کدیسی نکوی پس مکو فساد جورش خدلت دا شرط نی ذکر کردی تب دی تب اوسو که جستا مستقبل سدے او پیسی او جیداد او دیس اسی دیر جیدادونو والدی چی خلکو لنونو ورکڑی دی خویند ورکڑی وس دا غوی جون تبا شوید او دیر دیسی شتی چی آغوی داوی مستقبل زمانگ داد او دغد وسو سر آغا زنانا جون نشی تیرا ولی ان چی سوک راشی دا دینداری نیت رازی دا خبری ساتی چی کل استاسو خپل خویند او لون دیندارو خلکو لورکڑن آغوی با پی ظلم و زیاده ام نکی دکی دیندار سڑی که هر سش خو ظلم ظلم بنکی زیاده بنکی حاصل دا دی اولنی پولی داشو چی کل خز و خاون نیکی نو برابر کور پی جوڑی گی زمکہ برابری والذی خبث لا یخرجو
الا نكيدا الله يجزمك بد زمكي نزمك نجسر وزي غبن بدي نجي مور بلار بيدي ني مخيت جسر كما سلسلة روانة دا غبن غدا وده او كده مور بلار بنياد برابري نو مخيت جي كما سلسلة روانة دا غبهم برابري. دویم پاوله یو دویم نصیحت د کور د اصلاح د پاره ده د خزی د اصلاح کوشش کول. یو خو موږ دا وایو چې خزه وګوره ډېر به په زړونو کې دا راغلي چې موږ خو کتلي دي او بس په دیسې اورېدلي دي چې اوس یو الله ته خبر ده. نو دا خو د هغه چا دپاره نصیحت شو چې له واده یې نه دی کړی ګوري جنۍ. نو صحیح ده خو چا چې کړی ده هغوی به څه کوي هغوی به دا کوي. یو خو نیکامله ښځه په اوړې ده دا خو د الله نعمت دی. بس خلک داسې دي چې واده کړی دی او ښځه بېدینه ده ښځه داسې چې خبره نه اوري نو په هغه ټیم کې به بیا دی کوشش کوي د ښځې د اصلاح او د ښځې د اصلاح کوشش دا دی چې یو سړی هغې ته نصیحت کوي د الله نه یری او دعاګانې د الله نه ډېرې غواړي. دا خبره سطح چې د الله نه دعاګانې غوښته چې الله زما د ښځه څه کې نیک عمله کې الله سبحانه وتعالی د زكريا عليه السلام بارك وي واصلحنا له زوجه اصلاح كغدا اخلاق د دين د كده بدن د طول د چپلاس كده اغدا الله سبحانه وتعالى بلاس كده ندي خزيتا نصيحت كول اغيتا ولني خبر عقيده خو زم دير غته كم زورتيا د والله العظيم او بدي خبرك بتا سما سره متفق ان شاء الله چې ګوره ډېر ملګري زمونږ دي شیشتي چې هغو ته دا پته نشي چې د ښځې عقیده څه عقیده ده. دا خبر صحیح ده که غلطه هیڅ پته ورته نشتي. د ده دا ښځه د الله مبارک کې څه وایي د ته هیڅ پته نشتي. پیغمبر مبارک کې دا څه وایي د ته هیڅ پته نشتي. د ته صرف دا پته ده چې پخلی کوي او که نه کوي بچي راوړي او که نه راوړي او په ټلیفون ورسره ګپ شپ لګي او کله به درځم او کله به راځي. دا خبرې کوي چوټي دې اوږده شوه او چوټي دې لنډه شوه مسافری دې ډېره کړه. ته چې وره خو دا ته پوسو کوه الله مبارک څه وایي الله پیژني وایي پیغمبر پیژني ته موز پیژني ته عبادت پیژني ته توحید پیژني ته اتباع پیژني. دسی تربیت ولو که دا ښځه الله به ورله هدایت ورکړي او د ښځو ګوره زړونه ډېر نرم وي ډېر زر ول الله هدایت ورکوي. ګوره زړونه یې نرم او چې د ښځې اصلاح وشي کنه د ښځې نو هغه سبحان الله کور ټول د الله په توفیق سره برابروي. ما ته خپله دا واقع معلومه ده یو زنانه را سره رابطه کړې وه غیره ته دا خبره کړې دی وایي چې تقریبا وایي د یو نیم کال نه زه ستا درسونه او بیانونه اورم مونږ اودس به ما نه کوه الله ما نه پېژندو پیغمبر مې نه پېژندو هغه ما اورېدو اورېدو اوس په خاون باندې ما ګیره پرېښودې ده او موز هغه خو له سړی دی او مشر دی هغه واړم مانځه په ټیم کې کور کې نه پرېږدم ټول جومات ته لېږم او په کور کې مې یو وخت خاص کړی دی بچو ته قرآن ښیم او کور کې مې یو وخت خاص کړی دی د نورو زنانو ته هغه نصیحتونه کوم. ګوره چې زنانه برابر شي که نه ده ته بنیاد برابر کړو دا د هر څه برابر دا مدرسه ده دې ته ځکه څه وایي مدرسه ته خو د کور نه بهر یې نو چې څنګه دا ښځه دي سي به مخې ته کار کوي. دغه شان دې کې یو اهمه خبره هغه ښځې د کور نه منع کول چې تا ته اندازه لګي چې دوی زما دا ښځه خرابوي او دا بېدینه دي او د دوی عقیدې صحیح نه دي دوی راځي دې ښځې ته یو خبره کوي بله خبره کوي بله داسې ښځې د کور باندې بندول چې دا پلانې او پلانې به نه راځي ځکه چې دوی راشي ته به اصلاح کوشش کوي او هغوی کوشش کوي چې دا ښځه څه شي دا خرابه شي دا ورانه شي. نو دا دویمه په وړی شو او دویم نصیحت شو کېدی چې درس بعد یا درس په آخر کې زه ته پوه شو کوم چې ماته بهکې یو څه وښایې ویښ یې که ودی ویښ یې یو خو زه بیانومه دا محنت غواړي بل دا هر سره جمع کول دا محنت غواړي ځکه بعض ملګري راشي کله کله ته پوه شو کې مخکې ورځو کې مې وکړو شیخ صاحب ته د کوم کتاب نه ده درسونه کې اما دې یو کتاب ملاوی کی زبه والا زبه دغه شان درسونه کو دا کتاب خو الحمدلله د اولوکوالی نه زلی گیم ویم او د مرګ پورې ویم او چې سو پورې په بدن کې صحیح دا کتاب
تزرع جمع کوما دیر پار ذهن استعمالو ما دیر پار کوشش کو محنت کو پاخره کی بکم چی مخی تنیسی آغا آغا برکت علی برکت والا نو ده انسان آغا جذبہ آغا جوش دا چی کم موضوع زنن تا استو بیانو مکا ورلہ لازم دیتا زمان سخ زورت بنیادی مسئلہ دا زمان گا گورا بنیادی مسئلہ نو دا واوری ازدے کے و عمل بیو کئی عملو بھی کوئی کہ نہ بھی کوئی کہ نہ کوئی چیز اس نے بن کو اور کہ چاپا خز اس نہ رہیشی آخو بید آخ بل دے دقی بیا منگ دے سی علاج دے دے بالو چیدی سی زرن سے تالے پیدا کبا وغیر تو بودی سینے کی واجو ہیتے زرہ ورش دے دقی ما تے علاج دے دے بالو خود طریقہ دے تا خیم نور کار مخی تا اغسطا دے واللہ دی بیتا تا خیر کی او دین دے دین کی خسخت رازی منگا میشدہ خبر رکھو چی تا دعوت کینو مخی تا دا غیر رد عمل لازم نرے چی خبہ کی دیسیم کی دیشی چی رد عملی سی اگر سخی نو دین دا پارا بس سخت تیرہ ہوئی کچا تا رد عمل لگ سخ را گئے او سلگ محنت و کوشش والی نو اغم کوئی بلا خبر دے دے ساتھے چی دا طولو نا مضبوط رابطا اگر زمان دا اللہ سبحانہ وتعالی سر دا الحمدللہ دا اللہ نمان تا سوک جید گران نشتی واللہ العظیم دا اللہ پا دی نم بانے سنگ چی زمان دا خزی دیسی پا لکاو پا کرولاو قربان کو او زمان دا بچی دیسی پا لکاو پا کرولاو قربان کو دا اللہ پا نم باند اغرب چی منگ دا اغرب بندگی کو منگ پیدا کرو دا ہر سر کرو دا اغرب پارا منگ با لازم بے کوشش کو او خزی تا بدا وایو چی خزی کور دا لند خبر آخا دا یونی مسئلہ چی داری شپی واده اولانی شپی که نه ما دی عداب بین کری پایی که ما دا خبر زکر کری تفصیلن چی ورنه روزی ده بگده قیسه رو آلی دا اکثر دا دی علاکان واده تی قیسه رو آلی دا بکه و دیسو بکه و دغا بکه او دا طول یو شر خبری یو شر خبری دا اکثر یو شر خبری که زمان دا مور پلار بخیل ساتی و رونو بخیل ساتی اصل نقطه لبگدی لک خلاک رایسی زکوم چی لند خبر ہوتا دا کوا او شپا دا مزو دا مزی واخل ہے تقریر با بیا ہوکی لند خبر دا دا و خزی کدا اللہ سر دی لگی زمان بدا سر لگی و کدا اللہ سر دی ورانا و زمان سر ورانا خبر ختم شو چی دا اللہ سر دی لگی زمان سر لگی او چی دا اللہ سر دی نلگی کنا نا زمان سرم نلگی زمان یہ عمر کرے ہو اللہ دیو بخی وفات شہر اللہ دیو برحمو کی اگوی چی مخ کی زیدی سی بریلے ہون تکیو ما عام جون چیو زمان بیاوی زی سوخ کلان کراتی توالت میں مطالعو کرسا سبقون میں ہوئی نو پنچ پیریشو ما نیو کورت رالما و خزی تمیو چی گورے دنن پنچ پیریش ما تانا جی میں سکتا پوسکے ہوئے زدہ ہے مو بس چیزہ تسیم پا دی با عمل کی روسی بسی تسیم بیچی تحقیق کو مطالعہ اکرنو دیتا ورسلیم چیر سلفیت دا منحج او دا الحدیث دا منحج دا منحج دا قال اللہ و قال الرسول لے نو کور ترالا خزی تموی جی خزی زدنن نگوری الحدیثی ہوا او چی بلا خبر گوری وانورا ویاغی ویچ بسی تسکی منگ باقا لاریو زمان ہوئی تاثر کار دے تیسی زوانان پا کار دے چیسی گیو پر وینا کئی چی گو رہے زمان دا طریقہ دا دا دین آخوا دے خواہ کی گی بس پکی رش مصر کو ملو شوی دی وی کوشش میرا وانا کردے دا خزا لے دیس کو موئی کوشی تا چا تا بل مذہب توانا نہیں دے جو سرے پا خزبا دی وسترے سی اللہ سبحانہ وتعالی دی دغا ملگری شتی دالی جنی شتی اللہ دی زرور کی او اللہ دی والا دا حق دا بینولو دا واضح کولو توفیق ورکی خوزیم چی دیکی دوم را مشکل نشتی او دا کمی خبری چی ماتا سوکر دا مواری دا بیان کئی بس لن دا خبر خزی دا اللہ سر دی لگی زمان سر نلگی چی دا اللہ سر دی نلگی زمان سر نلگی زقی زخط مشوا بس دا اللہ دا پارا تو دا گور چی دی بید اللہ سر لگی کن لگی اللہ سبحانہ وتعالی زمانگا خزی دین دارک اور اللہ سبحانہ وتعالی زمانگا خزو لتوفیق ورکی چی
د رسول سم د بیبیانو په نقش قدم روان شي او الله سبحانه وتعالى یغوی د بی حیاین او د فحاشین د الله وی ساتي. دریم نصیحت د کورونو د اصلاح د پاره په خپل کور کې د الله ذکر عام کا. والله لازم ستاسو د کور کې به دومره برکتونه راوریږي او دومره رحمتونه به پکې راوریږي. ذکر د زړه، ذکر د ژبې، منځ قرآن، تلاوت، علم، دا به د خپل کور کې عام کړه. عامې که به د خپل کور کې چې زما کور د ځای د الله د یادولو دی. یو حدیث کې درځي مثل البيت الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر الله فيه. هغه کور چې الله پکې یادیږي او هغه کور چې الله پکې نه یادیږي دا داسې لکه مړ او ژوندی. دغه کورونه کوم کې چې د الله ذکر نشتی دا مړه خلک دي، نو دې مړو باندې به الله څه رحم وکړي. او بیا دا پرېږده صرف دا نه چې الله پکې نه یادیږي، په یو کور کې د الله سره دشمنیانې کیږي، په یو کور کې سندرې اورېدې کیږي، په یو کور کې فلمونه لیدې کیږي، په یو کور کې ټي وي او ډش پروت دی. یو کور ته نه هغه خلک دننه راځي چې د دې ښځې سره د هغوی ناسته ناروا ده، په دې باندې پرده لازم ده د هغوی نه، او دا خلک راځي کور ته دننه کینی، دې کور ته ملایک به د رحمت راشي نه راځي وته. نو چې د رحمت ملایک وته نه راځي، نو رحمت به د کوم ځای نه راشي؟ خپل کور نه د الله د ذکر ځای جوړ کړه چې ستا په کور کې به د الله تذکره کیږي، ستا په کور کې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تذکره کیږي، چې ستا د بچو په ژبه باندې د الله نومي، ستا د ښځې په ژبه باندې د الله نومي، هر ځای کې الله یادولی کیږي. یو ځای کې مونځ کیږي، بل ځای کې تلاوت کیږي، بل ځای کې علم کتابونه ویلی کیږي. داسې کور جوړ کړه ستا د کور نه به د مسلمان کور جوړ شي، او ستا د کور نه به دینی کور جوړ شي، اصلاح به وشي. څلورم نصیحت د خپل کور نه قبله جوړه کړه، او قبلی مطلب د مانځه زیتی جوړ کا. دا نصیحت الله کړو موسی علیه السلام ته او هارون علیه السلام ته چې تاسو بني اسرائیلو ته دا ووایې چې دوی کورونه جوړ کړي. نو د کورونه دې څه جوړ کړي؟ قبلی دې ته جوړ کړي. قبلی مطلب چې د مانځه ځایونه دې ته جوړ کړي. الله په قرآن کې وایي واوحینا الی موسی واخی أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. الله تعالى نسيت كلو چه ده كورونا سه جوڑ كي قبله تي جوڑ كي، يعني دي كي موز كو. إمام ابن كثير رحمه الله ويداوت الله بديوي لزكي چه أغوي پا امتحان كيو فرعون هغه سختي او هغه مصیبتونه بیو، او چې څومره مصیبت ډیریږي دومره به زور څله ورکې منزله به ورکې. خو دوی ښکاره مونځونه هم نشي کولی، بهر ته هم نشي وتی، نو به کور کې دننه کوي. الله وایي یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة، د الله نه مرسته غواړي په صبر کولو سره او په مونځ کولو سره. حدیث کې درځي چې رسول صلی الله علیه وسلم ته به کله مسله ګرانه شو نو څه چل به کوو؟ مونځ به کوو. صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین اوی غټ ارسناکو د دې چې په کور کې دننه مونځ وشي د فرض منځ نه علاوه. او ځکه حدیث کې دا راځي چې غوره مونځ په کوم ځای کې دی؟ په کور کې دی، الا فرضي مونځ دا په جومات کې نارینه دپاره. نفلي مونځ او سنت چې څه دي دا غوره په کوم ځای کې دی؟ دا په کور کې کول دي. دې درسه په کور کې برکت راځي. په دې کې ته یو واقعه بیان کوم. محمود ابن الربيع الانصاري وي چې عتبان ابن مالک رضی الله عنه او صحابي او دی د بدر په غزا کې مشرک شي او په انصارو کې و. دی راغی په رسول پسې وي یا رسول الله نظر مې کمزوری شوی دی او د خپل قوم د پاره امامتی زه کوم. فإذا كانت الأمطار سال الوادي الذي بيني وبينه. كلاچ بارانوش نو دا خولونه روزي اغه خور چې زما او د جمعات
په منځ کې دی نو بیا زه جومات ته نشم تلی. یا رسول الله زه په کور کې مونځ کوم نو زما دا ارمان دی چې ته چېرته زموږ کور ته راشي په یو ځای کې مونځ وکړي فاتخذه مصلا نو په دغه ځای کې به زه همیشه مونځ کوم. خو چېرته که ته راشي زموږ کور ته رسول الله صحیح در به شم. عثمان وایي چې فغدا رسول الله صلی الله عليه وسلم ابوبکر رسول الله صلی الله عليه وسلم راغی ابوبکر صدیق راغی کله چې د ورځې د منځنۍ حصه وي رسول صلی الله عليه وسلم اجازت وغوښت ما ورله اجازت ورکوي کور ته چې رانوت ما ورته چې یا رسول الله کینه وایي نه د کیناستو نه مخکې این تحب ان اصلی فی بیتک کم ځای ستا خوښ ده چې مونځ پکې وکړم. فأشرت له إلى ناحية من البيت نموت يقول خو چی دغه زی کی رسول الله رسول سمالته دو رکعت وکړو مونږ په شاته ولاړو دغه په امامتی کې دو رکعت وکړو دغه زی بیا ما د خپل منزل لپاره خاص کو په خپل کور کې یو زید منزل لپاره خاص کا چې کله به کې ته مونږ کې کله به چی مونږ نه کې کله خزی مونږ کې دې کور جوړ کا د سو نصیحتونه شو. ها سلور پینزم نصیحت د کورونو د اصلاح دبار ایمانی تربیت کول د خپل کور والا ایمانی تربیت. عائشه رضی الله عنها وی وی کان النبی صلی الله علیه وسلم یصلی من الليل رسول سم د شپې را پاسې د موز به کو تهجد به کول فاذا اوتر کله چې به ویتر وکړو قال قومي فاوتري يا عائشه ما ته به آواز وکړو عائشه پاسه ویتر وکړه. دته ایمانی تربیت وایي څه تربیت ایمانی تربیت پاس عائشی ویتر وکا تخشن تم تخبر خزی بچو تربیت پا دی چی پاس منزو کا پاس قرآن وای پاس اللہ یاد کا پاس ذکر وکا پاس صدقہ ورکا. حدیث کی در رضی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی امام احمد امام ابو داود رحمهم اللہ دوار در روایت روڑے رحم اللہ رجولا اللہ دی رحمو کی پا آغا سڑی باندی قام من اللیل دی شپی پاسی فصل او منزی کو دی سیشی لتاجده فأيقظ امرأته نخزر باس ولا فصلت ناغي منزك فإن أبت نكشرت إنكارك تشين باسما وبيراوس وبيراول بدي مخوته ونوستي تسي دين دار خلق شتي تشاوي كره دشبي باسين دزان سرا خزم باسي دزان سرا بچيم باسي منغا كمبلي بخبره بركويني دسكول چوتيرا نني د سکول چوتی ده کمبل به خبره برک نن مزدوری نه زین نه ته سمو پلانې مره پاسو وی ولی مره پاسو مخمونز ده وینه نه نه کار نشتی برونی ویلو چې سار لازم چوتی ده چې سار له چوتی نه د منځنم چوتی شو مدلل نه یره په کار د سی تربیت خزوله او کور والا چې اغوی الله ته نجدیش او خصوصا د تربیت د فائدې ذکر کوم ګوره تربیت په دو قسمه یو دیسی تربیت چی تا ورته ہوئے چی دیسی اوکا او دویم تربیت چی تا سکے اغبے کئی دا گولا دیگر تربیت تے گولا تا چی سکے دیسی با کئی واللہ چی ما بخبر سرگو دا خبر لیدلی دا و نوٹ کڑی میدا چی دا دا طول نا غٹ اثرناک تربیت اغا دا دا زمان زوی درس که ناسم ده اللہ اینه کامل لوی کی پرون ده چلکو زمان تا خیالو آل تا کور که دیسی سپیکر و سٹین پروت تا غیر آغست ہوئی که سپیکر لگولو بیاغا نورانی قایده چه حلیف باتا تا آغای کولو کرو پا سپیکر کیوئی را ما سکوی درس کوما تا دی ما اینی چیز دیسی کوما نو تا تمانی نوی چیز سپیکر ولگو تا قایده روالا تا حلیف باتا تا وای درس کوا نا خوزی وریم چی دی دا چلکی دیو تربیت تی تا چی سکی دا تا تربیت که دا خپلو بچو گوری تا روجی نیسی دا پیرو دا جمعرات کنه دا تا خپل کور والا تربیت که دویم نیسی والله العظیم چی تا روجی نیسی ستا دا خزی دا سرم نیسی دا بستا دا پار روجمات تیاری پیشمنه و تیاری نویلا شزا و سرم روجه کم کنه تا چی روجی نیسی ستا دا بچیم تا سر روجی نیسی تا چی موز لزی ستا دا بچیم منزل لزی چې خپل زوی ته دا ووایي هغه ته درته پوه شي که وایي ته ولې جومات ته ځې منزله ته ورته ووایې سړي په کور کې مونځ نه کوي دا خبره ده په غوږونو کې پرېوته قبر لویسه خخی که خو هغه وخته پورې ده په ذهن کې دا خبره پرته ده چې سړي په کور کې مونځ نه کوي. یوه ښځه ده درنې کپړې یې اچولي دي غټ سادر غټه لوپټۍ د سر نه تاو کړې ده لور دې ته پوه شي که مور ته ولې دې سي کوي وایي لور ښځې چې دی هغوی درنې کپړې اچي
بدی خزی ویخت نخ کاره کی خزی جسم نخ کاره کی دای تربیتو کو قالو دا بس تربیتی چی تا دا بچو پا مخ کی لگیای پیلم تناسی تا دا بچو پا مخ کی سندر آوری پا گاڑی کی سندر لگوری گن دا بچی چی کم جگی کینا سوم دقا چل با کی دا کم تربیت تا چی تا دا بچی پا مخ کی سگرٹس کی دا کم تربیت شو چی تا دا بچی پا مخ کی کنزلی کی دا کنزلی گوری دا تا اهم پوانٹ زکر کم گوری زمان پختانا پا کنزلو کی بریک نلگی گوری چی بچی تا قالش مور دی دیسی کما او تا دیسی کما او خرا او زناورا دا ما شون با دقشان دا کنزلی کی دا دلزلی کل در کوم گوری چار آغی سوکر آغی تلیو والا دیو تو الان شورتو ایچی نیشتی تا پا دروغ عادت کو تا پا دروغ عادت کو تا ورتو ایچی دروغ ورتو ایچی نیشتی دی هر سکی گوری دایت ساتا سچی تکی ستا دا بچی بکی گیره دی پری خودی دا اگر ستا اگر زوی چی تایینی نو اغم داوی چی زلوی شموی زبا سکو ما زبا گیره پری دا ما نو چی تا ولاری شیشی تاو دا کر او کر دی یور کردی او دا مختی سپاکو نو اگر بچی کدیتم خیل کردی پا کم کور کی چی گیره خریل عام خبر دا دغا علکان چی دیار لسوال اسکال عمر تورسی او معمولی ویخت دوی رایشی نو دیر خون والا ورکی بلیٹی راغستی نو باغ دو ویختو باندیم ووی دا چلی دا چا نیزده کرده دیر خپا پلار نیزده کرده دا چلی دا تر نیزده کرده دا چلی دا مشر رور نیزده کرده نو دا خپل بچو دینی تربیت آغا پا دی طریقه باندی کی اللہ سعان تعمل دی توفیق راکی شپگم نصیحت د کور د اصلاح د پاره شرعی اذکار د سحر او د ماخام د منزونو نه بعد د خپل خزی ته وخایه خپلو بچو ته وخایه الله بم د بد نظر نه ساتي الله بم د جادو او د کور او د منترو نه ساتي الله بم د مصیبتونو نه ساتي چې کله تاسو دغه اذکار وای کور ته دننه وتو اذکار کور نه دننه وتو واپس ته راوتو اذکار منگا دی بسی کرزو وزیبو خواه وزیبو چرا من سکر دی وزیبو بسی کرزو لنده وزیبو داده کرن ده سحر ما خام و اذکار پا کور کلا من ده بودو لگوا دی ولو تا بچو دا اذکار دی گرده بوای خواه چانه یریگ دیزی که یاده وی خپلی خزی لکتاب والا کدیسی نیشی وی لکتاب نته و تا یاد که یو دعا و تا یاده و پابتکی یو ذکر و تا پابتکی ی چو گوره سحر دا اذکار وایا ما خام امو آیا بچو تا سم سحر اذکار وایا ما خام منظر بعد و اذکار وایا تا گوره کستا داری کور اللہ حفاظتو نکو بیا ہوا ہے دا بد نظر نبادیم اللہ ساتی دا جادوگر دا جادو نبادیم اللہ ساتی دا مصیبتون نبادیم اللہ ساتی با کور کی بادی برکتی زیتا یو حدیث ویم او دیتا غوک که دا امام احمد بن حنبل رحم اللہ راوڑے او امام مسلم رحم اللہ راوڑے رسول سمو اذا دخل الرجل بيته كلت يو سريخ بالكور تور ننوزي او دا اللا نمواخلي ننوتو كلتا نمواخلي دا اللا نمواخلي او كلت دوري خري او دا اللا نمواخلي نوي شيطان دي نور ملگرو توي شيطان دي نور ملگرو توي وي دا دي كور ننزي دي كندو سيدو زيشتي ونبكي دا خوراك سيشتي دا دي كور نا دی کور نزی دی که ندو سیدو زیشتی نبکی دا خوراک زیشتی نو چی دا کم کور نشیطانا لارچی پا کور کسیر برکت پاتیش رسول سلمو و این دخلا او کچرت دی کور تا ننواتو دا اللہ نمیوانغستو او پا خوراک بانی دا اللہ نمیوانغستو شیطانان خوشحالشی وی ادرکتم المبیت ادرکتم المبیت دا سیدو زیم ملاو شو دا خوراک زیم ملاو شو رازی اسی دا سرپ پا ننواتو کی گوره نو چی پیو کور کی دن سندری غیی پیو کور کی دن پیلمون دی پیو کور کی دن کنزلی دی فحاشی دا پا دی دا کور دا شیطانانو ندک ننے یو حدیث کی دام رازی امام ابو داود رحم اللہ راولے دی وی کلچ یو سرے دا کور نروزی و دا ذکر ہوئی چی بسم اللہ توکلتو علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ دا ذکر ہوئی نو شیطان و تسوئی قد هديت
الله تعالى ربنا وتقول ليش قد هديت وكفيت ووقيت تاتا هدايته ملوش تاتا الشرور نم محفوش شوي او الله كافي دي استاذة بارا لو شيطانان روان شي بده بس يزي ناغيو شيطان وتوازكي وكيف لك برجل تبر دي سري سر سوكي اغلق الله هدايته وركره الله ساتي الله نغدا بارا كافي دي بده بنسنكي زي شيطانان دي روان شي پدې کې موږ سني شو کولای وي نو دا آداب کورته ننوتو د واپس راوتو بهر ته د وتو اذکار چې دا بچو ته یادي دا شند رسول سم طریقه دا و امام مسلم په خپل صحیح کې دا روایت راوړل د عائشه رضی الله عنها نه كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا دخل بيته بدا بالسواك رسول چې کورته ننوتو اولنې کار به سکو مسواک به استعمالو دا قسم آداب شرعي آداب او شرعي اذكار دا بكور كي دا دي پابندي كوي دا سوشو شبك وم نسيحت بكور كي دا سورة البقرة تلاوت دير كوي خبالي خزي تموايا خبالو بچو تموايا وطيب پابندي سرواج شيطانان دا دي كور نو تختي حديث كي دا رازي امام مسلم دا حديث راولا دي لا تجعلوا بيوتكم قبورا دا خبالو كورون نقبرون مجولوي إن الشيطان يفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة شيطان دا غي كورنا تختي جبايكي كم سورة ولكي سورة البقرة بكي ولكي يو چه شيطان تي وتختي دو خستا كارو شو كرمو خم دقا غوارو جلي شيطان ونبج شو يو روايت كدام رازي فإن الشيطان لا يدخل بيتا يقرأ فيه سورة البقرة شيطان دا غي كورتا ننا نوزي بايكي سدي تختي تي كدن بكي هون نصبشي وما تختي او دا بحرنا بل نشي رات له يو روايط كده رزيو ده بتصول في روري امام احمد بن حنبل رحمه الله ده روايط روري چه ده سورة البقرية ده آخريني دو آياتونا سوك چه ده وي پا كور كي شيطان ده كور تنه نجده كي سو آياتونا دي ها دو صرف دو دي گوره دیزوان شير با پا ٹیپ کی سورة البقرية لگه ولی او په موبایل کې ویل غوړي خودي بینانه دغه نه ځکه مراد په خپل ویلي ته وایا ولوت وای چې وای لګل غوا په ځان باندې شبه لازم کا چې زبر روزانه د سورۃ البقره یو مخ یا دو مخه د بزه تلاوت کوم ستدي کورته به شیطانان نراځي او که په کې هغه به تیسه شي ابتي وتختي الله بس هذا كوري بازتك اتم نصيحت د كور د اسلام د پارا بچو ته ديني تعليم خوا بچو ته دين خوا يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نار د جهنم نه د بچکیدو لاروم دقه خپل بچو باندې قرانونه ایت کی پر خپل بچو باندې قرانونه ایت کی د قیامت پر ورځ برت الله سبحانه وتعالى د عزتونو تاج پر سر کی الله برته د عزت لباس درک حدیث کې درځي چې د قیامت پر ورځ به دغه مور پلار راوستي شي هغه بچو چې قران یاد کړي الله به ته په سر باندې تاج کیږي تاج العز د عزت تاج الله به ته په سر کیږي یو ناشنا لباس بولور کې هغه به حیران شي وي الله د په سر وي باخذ ولدکم القران ستاسو هغه بچي چې قران یاد کړو د هغې د لاسه خلق بحيراني ويدي يو بل لبتا بوسونا كي چه دا غري دي پلاني تا دا تاج دي چه دا شجل کرده دي پلاني دا لباس وصده ناشنا دي خو بخبلا دومر با کمال انسان نو خو دا شجل کرده وي بچو قرآن نهات کرده دا خو يو نو چه دو بچو دا قرآن نهات کرده دري يات کرده سلور يات کرده او بي چه وصده علم کرده او بي خلقو تباني خد دولت من انسان آغا دي چې دا غب بچی دینداری او قرآن و تیادی او علم از دکره او خلقو تی بیانی اللہ دی زمانگ بچی اندی سکی خبالو بچو تا قرآن و خواه سیده و سلیم ما تدوی چی تا خو ما تدوی چی کور که بچو تا سبق و خواه علم و تو خواه دینی خو زم مصروف ما زک کاروبار دی زما زما مزدوریانی دی زیوزی تا زم بلزی تا زم زی سو کما منگ تا دوائیو چی پا ورز که که پا ورز که نیشی کولی پا دو ورزو یو سره ما تدا ویلی شي چې ته ما تدا ویلی چی مسئله بیان که نوزه خوزان لعامی اما مزه با مسئله سنگ بیانو منتطور کتاب پیدا که
سوکا کتاب پیدا کا کتاب تصر تفسیر کم جو بیو جلد کی دے اگر تصر بکور کی پروت پا ورز کی پاو سات پا ورز کی پاو سات تدغ تفسیر کولاوے یو آیت تیوی تلاوت تیو کو بیدی والا ترجمہ اکڑا بیالان دی کلک تفسیری آگر دیو کو بیدی ہر یو تا پا نمبر نمبر ویزوی تاو ہے اصل قرآن لاس کی دے آیت تیوی ترجمہ سد آگر وی بلوی بلوی سد ناشنا کور بیدا او سی چلا کمی خبری کم دا گوری مستحیل ندی که سوک داوی چی دیسی نیشی که دے دینا دیر دیر سشیوی دی دا خو معمولی دی خو زمان بخبر کی گنه دا حقیقت بیانو ما زمانگا علماو اکثر علماو منگ با تیارو کی ساتلیو او بیا منگم کوشش نده کرده زکی چالتا طول مسلا علماو دا خبر کرده چی دا دین بس صرف او صرف چی زرد سب بیانو دقا ده نوریس نیشتی کچه تا موتا پا کور که دیشی شروع کو که دیشی دیشی که نیشی که دی دا حدیث یو کتاب رواله چې بایکی صحیح حدیثو نی روزانه روزانه گرانه ده دو روزو که گرانه ده دره روزو که اکا ابتکی دو روزی پا ابتکی دو روزی بچو تا یو حدیث بیانوا دا حدیث ترجمه تا کوا والله العظیم میاشتی کلونه با تیر چیستا ده بچو با دنیا حدیثو نیاد کردی مسئله بوتی حدیثو یو فتاوه والا فتاوه فتوی چی بکی الحمدللہ اس پا حر جب کشتی پختو کی مشتی اردو کی کتابوں نے ملے پختو کی اردو کی کتاب والا یہ وہ مسئلہ تی بیانوا دا یو تپوس کو ان کی تپوس کرے رے اور جواب لاندلی کرے اغاو تا بیان کا درشان خصوصا آغا کتابوں نزان لپیدا کی چی بائی کی دا منزاو دا دس مسائلی روزانی تی یو مسئلہ بیانوا خواہ کور کی دن ندے اجازت دا غستو آداب بیان کا بچو تھا بچی کمری تا ننوزی سبکے کور تا چی ننوزی سبکے دا آدابو تا بین که دا سلام آدابو تا اخایا چی سلام با چی چی سوک دا بانی سلام وا چی تب اسکے داو تا اخایا نهم نصیحت اولس برکو ما کستا سو اجازت اجازت دے نهم نصیحت اغدا دے بخپل کور کی مختصر مکتبہ جوڑا کا ندی سرا سبحان اللہ دا بچو گر ناشنا ربط پیدا کی تا منگتا تنو اجتا غٹ مکتبہ جوڑا کاؤ غٹ امام او غٹ علیمی تا نا ستا پا مکتبہ کی دی سلور کتابو نا پراتے خوچی پراتے ہی کیا دا بچی دا ما شمانان ولو تا ویوی دا زمانگ دا پلار کتابو نای دا دا زمانگ دا پلار کتابو نای دو سوچ زمانگ دا پلار دی کسا ہوئی یا روز با دا کتابو نا دوی بخپل روالی و بیگوری اگو تا پتا دا چی زمان پلار دا کتابونه وی دیوانی عمل کول غواری تایو بنیاد کی خواتو پا کور کستا مکتبه دا سلور کتابونه بگی پراتی دی بلا روز دیو راولو پینزه شو چا دل حدیه درکڑا شپک شو رو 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 تا سره دی دینی معلوماتو خ کافی زخیره پا کور کی پراتی دا تا مر شوی دا صدقه دستا دا بچی بے وی سوک ملگر را گه اگا تا بے حدیه کی هر طرف تا خیر دی پا کور کی زنسر کتابون ساتل او سبحان اللہ کم کور کی چی کتابون پراتی دینی گنا اللہ بکی برکتا چی اللہ دا کور کی برکتا چی او کتاب دیسی ملگرے دے سبحان اللہ چی یوازی پاتی شی دے دی یوازی نپری دی او چرت خبا کئی دی نگو رے خوا دا کتاب سوک نخبا کئی ندی پری دی ہر زکی بدا سرائی دا کتاب خپل مرگرے کھا لسم نصیحت غدا چی پا کور کی بیانونا چلول سوتی بیانونا محاضرات خطبی وعز و نصیحتونا نصبا خو الحمدللہ اللہ سما سانتیا پیدا کرے سما سانتیا پیدا کرے یعنی پا یو میموری کارڈ کی اوڑی کون تک میموری کارڈی پا سونو بیانونا پا گیدن نبراتے دا ڈکا خزیلے ورکا بچولے ورکا ویدین پا یو بیان روز آنا او رہی پا موبائل کی موبائل نشتی ام پی تری اگر راوتی دی الحمدللہ دوم رخ کلو کلی آلی راوتی دی چی اگر با اوڑو که انتکی او بھائی که جتا اگر میموری کارڈ ولگی دوم را تیز آوازی جی درین سلروم کورتم رسی اتا با کور کی لگا ولگی دنیا ملگرو گوری دا طریقہ کردی دا الحمدللہ واس دیرو ملگرو دا طریقہ کردی دا بلکہ بعض ملگرو با کسی چر کردی دا ما تا یو ملگری ویڈیو را لگ زمان بیانی لگو لے او سپیکری دے جمعات تا سپیکری نہیں دے پا کور لپاس لگو لے
نو بانچی بوله گونو محلی والا باوری تو دسی خیر خواه خلق بکی مشتی او من پا کور که دن باید نیشو چلاواله خدا لازم که پا غوی باندی دا لازم که دوی بسر و ناشنا شوق پیداشی ناشنا ما تی او ملگری خبر کولا دلتا دی اغا ملگری کور والا وسلم دلتا دی ما تی اوی ستا بیانونو گوره زمان کارو ران کرده ما سنگا وی اغا خزی پا غوگونو که دا غلق ولی چوبیز گنتی نو که انگولی هر سنگا پوخ کو که هر سکاری هر سنگو که ایتا سوچ نیک تو سوچی بیان تی سهر نده ما خام پوری دا خزوی دا بیانو ناوری او چی بیان لیت شی بس اغا ما تا تلیپونو که رابی تو کی بیانو نه نشر کی خد داده تا خزوی بیانو نه نشر کی دیسی تا دده بنیادی خود دیده کنه نو دغه خزه څومره معلومات وي د هغې سره دین په باره کې هغه به د خپل خاوند څنګه قدر کوي چې دا بیانونه اوري د خپلو بچو به هغه څنګه تربیت کوي چې دا بیانونه اوري دغه شان په کور کې تلاوت کیسټ لګول د تلاوت سیډي لګول په موبایل کې لګول کور به دې برکت وي د دې حرمینو د امامانو تلاوتونه واخلئ په میموري کارډو کې واچوئ په سیډیانو کې واچوئ کورونو کې وایه دا لګوئ وایه خو دلته صرف دا خبره ساتئ چې دا هر علم بیان نه چې د علم په باره کې تا ته پته وي چې دا علم څه دی حق پرس علم دی او د قرآن او حدیث بیانوي د هغه بیانونه د کورونو ته ولیږئ ستاسو د کور به دې سره اصلاح وشي نو دا لس نصیحتونه شو انشاءالله زما اراده د دې ته چې دا به زه د الله په توفیق سره 500 ته رسومه که الله جون او طاقت راکړو نو دا لس دي کافي دي او بله پته چې راځي نو په منځ کې څو ورځې دي و ورځې نو ګورو چې په دې اوو ورځو کې تاسو په دې لسو باندې عمل کوئ که نه په دې لسو عمل وکئ روانه هفته کې د لس نور بیانومه انشاءالله بیا به په هغې عمل وکړو بیا به دې چې ځو د کور نه به دې الله د رڼا کور جوړ کړي د کور نه به دې الله ایماني کور جوړ کړي کور ته چې ورننوځي زه دله ګرنټي درکوم د دې ګرنټي دله په دې درکوم چې دا خبرې الله او د الله د رسول دی کور ته چې ننوځي ګرنټي دره در کوم زړه به دې پکې خوشحاله وي بچو ته چې ګوري زړه به دې خوشحاله وي ښځې ته چې ګوري زړه به دې خوشحاله وي الله سبحانه وتعالی دې موږ له په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي الله سبحانه وتعالی دې زموږ کورونه د خیر کورونه وګرځي الله سبحانه وتعالی زموږ د بچو اصلاح وکړي الله سبحانه وتعالی زموږ د بیبیانو اصلاح وکړي الله سبحانه وتعالی زموږ کورونه د ګناهونو نه پاک ساتي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبب إن شاء الله ده سيرة درس بيانو أو دير أهم موضوع ده رسول الله صلى الله عليه وسلم هجرتو كونو قباة سنگ ننواتو مسجد نبوي تبه سنگ مدينة سنگ ننواتو آلت مسجد نبوي بنیاد سنگ كيخو ده إن شاء الله خوندور وقعدة بسبب بيانو والله يمكن لتوفيق راكي كچاس رسا سوالي استفوز كول غالي نكولي